یو سړی وای چې یاره معاشره کې خلک زما عزت نه کوي، پس پک سترګو راته ګوري، قدر مې نه کوي، خیال مې نه ساتي، عزت او آبرو او وقار مې نشتا، زه عزت او آبرو او وقار حاصلول غواړم او دا قرنګي زما په وجود کې کله کله تبم راځي چې دا غینم بیغم شم او وجود کې مې زخم شته دی، هغه زخم هم الله پاک ختم کی، او بلدار چې زه عمل کوم چې الله پاک راته اخلاص را نصیب کیو، زما دا ټول اعمال درانه شي. نو آیا دې د پاره قران کې څه داسې دم آیات وغیرہ علاج نسخه شته مونږ وایو شته دی؟ فلله الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمین وله الكبرياء في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. پارا نمبر 25 آیت نمبر 36-37 سورۃ الجاسیہ. دا آیاتونه دی روزانه وزل دی وی او پزان باندې دی چوف کوي. الله رب ذوالجلال جل جلاله به معاشره کې عزت ورکی، ابرو او وقار به ورته حاصل شي، او د بیماریانو نه مثلا تبا یا زخم وغیرہ د دینه بم په امن کې شي، او الله رب ذوالجلال جل جلاله به ورته په هر عمل کې اخلاص نصیب کی، او عمل به دغه اخلاص په وجه باندې وزندار او درون شي. نو دا آیات بسوزل وی، دا دواړه آیاتونه آیت نمبر 36-37 سورۃ الجاسیہ پارا نمبر 25 روزانه به دا آیاتونه دواړه چې دی وزل وی. الله رب ذوالجلال جل جلاله دی مونږ او تاسو ټول ته د عمل توفیق را نصیب کی.